شرازو بسم الله الرحمن الرحیم تیر ورځ موږ تاسو په پاپ اپ مینیو کې ویو ویلو چې دا ویو په واسطه کولای شو د خپل کمپیوټر د ډیسکټاپ آیکنونو نه څه کوم منظم کو یا پټ کو یا ښکارا کو یا غټ ښکارا کو یا کښنی ښکارا کو منظم پلیس کې راولي غیر منظم دراسي او بل مو ګیجټس ویلو چې د ګیجټس په واسطه کولای شو په خپل ډیسکټاپ باندې سات جنتریا داس نو څه کوم ښکارا کو نن راځو سورت ته سورت معنا ترتیبول سورت ته موږ څلور قسم لرو سورت بای نیم سورت بای سایز سورت ائټم ټایپ سورت بای ډیټ موډیفای سورت منظمول ته ویل کیږي څنګه منظمول ته ویل کیږي د مثال په ډول سورت بای نیم یعنی په نامه باندې منظم کړه چې باندې منظم کړه پر نامه باندې یعنی پر نامه باندې منظم کړه هغه اشخاص پر مثال کپلور نشي چې پر مثال ار فایلونه چې وي چې نوم یې په الف سره شروع ول راول په ب سره شروع دوه مې راول چې په ت سره شروع درې مې راول او یا ولا اخر راول سورت بای نیم یعنی پر نامه منظم کړه چې منظم کړه پر نامه الف اول بیا ب بیا ت دغه رقم تر یې پوری سورت بای سایز سورت بای سایز پر وزن منظم کړه کې وزن زیات و هغه ول کړه کې وزن کم و هغه ټول څخه اخر کړه دغه رقم سورت بای ائټم ټایپ ډولو ته وګوره شکلو ته وګوره شکلونه سره یو رقم یا یو ځکه چې شکلونه فرق سره ولري هغه بیا بل ځکه شیر دم او ډیټ موډیفایر د تاریخو ته وګوره چې یو رقم تاریخونه وي هغه یو ځکه چې په مثال چې یو په 2009 کې جوړ شوی یا هغه ول کړه 2001 والا او 2000 چې مخکې جوړ شوی هغه لاندې کړه نو دلته سورت بای موږ داسې استفاده کوو کله چې تاسو یو څو فایلونه ولري هغه فایلونه غواړي منظم کړي تاسو څه استفاده کوي د سورت څه استفاده کوي د مثال په ډول زما په کمپیوټر کې ګوره اوس دلته مختلف فایلونه شته مختلف د مختلف پروګرامو فایلونه شته اوس ګوره دی سورت بای نیم دی په څه منظم دی پر نیم ګوره اول ای بیا بی بیا سی بیا ډی دا غره رقم بیا ای په پای کې به زید والا وجود ولري اوس نو زید نشته د زید خدمت کې بچی د ډبلیو دی ګوره د ای څخه در زید منظم دی ای بی سی ډی ای اف جی ایچ دا غره رقم تر زید پورې اوس دلته دی انتخاب کړی ګوره سورت بای نیم یعنی په څه منظم کړه په نامه بل بیا سورت بای ډیټ موډیفایډ یعنی په تاریخ منظم کړه په څه منظم کړه په تاریخ اوس ګوره سورت بای ډیټ موډیفای انتخاب کو اوس تاسو ګورئ د تاریخو ته دغه فایل چې دی 2013 د 12 او 28 ګوره لاندې شپږ وشتم د لاندې څلور وشتم درې وشتم ګوره تاریخ کرا کړه کړه دی پر تاریخ منظم کړل ا چې موږ تازه جوړ شوی هغه مخته شې دی او چې ورستم جوړ کړی هغه ټول ځخه لاندې ګوره دغه خې تاریخ لاس ګوره د 8 دیر لسم 2009 2013 د اتمی اول 2000 څو د اول اتم 2013 د ولسم میاشت پر مثال د ولسم میاشت ټول په چبن منظم کړل پر تاریخ باندې منظم کړل اوس بیا دې نمونه ته ګوره ګورل ته مابینس کې ار ام ستا ډبلیو ام ستا سی ام ستا وی ام ستا ډی ام ولام ستا ام ولام ستا نوم ته اوس نه ګوري ځکه ما ورته ویلې سورت بای ډیټ موډیفایډ پر کوم تاریخ جوړ شوی او کوم نیم انتخاب کړي اوس بیا دې تاریخ ته نه ګوري اوس بیا چبن منظم پر نام باندې ګوره ای بی سی اوس بیا ګوره 2009 نستی بل 2013 استی یو 12 میاشت پر مثال بل اول میاشت بل یو 12 میاشت اوس بیا تاریخ ته نه ګوري اوس په چمو نظمي پر نامه یې منظمي دا غا څخه راوړسته پسې بیا وای ټایپ ټایپ معنا د دې هغه شکلونه چې سره شی بیا غیب ځای سره کړه پر مثال د ورډ لیکن یو ځای کړه دا غ نور د اکسس د بل ځای کړه اکسونه بل ځای کړه ویډیو ګان جلا کړه یعنی هر یو پر مثال اکسونه سره یو رقم دی غیب ځای کړه ویډیو ګان جلا کړه یعنی شکلونه سره یو رقم بیا جلا جلا کړه نو سورت بای چې انتخاب ټایپ اوس ګوره ټایپ انتخاب کړئ د کورل ډرا فایلونه ټول یو ځای دغه یو اکس جی پی جی لرو دلته پروتي پر مثال د اکسس فایلونه ټول جلا د اکسل جلا د ورډ جلا ګوره هر فایلونه جلا جلا کټګوري کړل ټایپ د دې شکل ته ویل کیږي مثال د پروګرام ډول ته ویل کیږي یعنی چې هر پروګرام مربوط وي هغه دې سبوکه جلا جلا کړئ اوس بیا هم نه تاریخ ته ګوري نه نوم ته ګوري دغه دې شکل ته ګوري چې مثال هغه شکل ظاهرا سره یو رقم وي د یو پروګرام دی پرغه باندې منظم وي دا بیا چې دی سورت بای ټایپ دی بل بیا سورت بای سایز وزن دی وزن په کمپیوټر کې تاسو مال میر چې په ام بی کې بي پر دې باندې نظر کیږي او سورت بای سایز نه په وزن باندې منظم کوي اوس ګور دا 3000 دی دی دا 1800 یو بیا دا بل بیا 3000 دی دا بل 4000 دی بل بیا 300 دی 300 کې بي دلته سورت بای سایز معنی دی په وزن منظم کوي چې منظم کوي وزن ا دې څونه اندازې اوس کچې راز دلس ګور دا ټول غټ اندازه دا ول څو دم 15 اوه بیا زره 960 کې بي 60 زره کې بي 9 زره کې بي 8 زره کې بي دا غره کم کرا کرا کړه کې وزن اغه ټ وزن ولا اول او اکشنی وزن ولا ته ټول څخه اخیر دي ځکه موږ شین انتخاب کړی دي سورت بای سایز اوس دلته یو شی استه اسندینګ او ډیسندینګ اسندینګ معنا د ای څخه د زید او ډیسندینګ د زید څخه د ګورز سورت بای نیم اوس اول د ان نمونه راوړل او په پای کې شنو نمونه راوړل د زید اوس که زراس دلته
مش اسندنگ انتخاب دی یعنی د ایز او د زیډ او ډیسندنگ انتخاب کو بیا اول زیډ راوړي په پای کې شراوړي ای راوړي اوس ګورم اوس چې سره دبليو وی دا غره کم نو زی زی په پای کې کم حرفونی د ای حرفونی سر مخلاصو نو د اسندنگ د ایز او د زیډ او ډیسندنگ د زیډ څخه تر ای پوري نو دا چې وځي پاو په پاپا پینو کې د سورت وځي پاو د سورت په واسطه مشکل اسو د خپل فایلونو د ایز او د زیډ یا پر وزن باندې یا په شکل نگاه سبو کو منظم کو دله په ډیسټاپ باندې هم موږ نیم سایز اټم ټایپ موډیټ موډیفایډ لرو خدای موږ په ډاکوبیرس کې عملی کړل دله ځنه کنه چې هغه باندې موږ راسټ نو سملی کول نه په ځکه په دې خاطر موږ چیرې عملی کړل دا په ډاکوبیرس کې عملی کړل چې زموږ نو زموږ سټ باندې په نامه منظم کړ بای سایز په وزن باندې اټم ټایپ د شکلو د نگاه څخه منظم کړ ډیټ موډیفایډ پر تاریخ باندې سبو کوم منظم دا هغه څخه وروسته په ریفریش د ریفریش په واسطه کولای شو د خپل کمپیوټر ته تازګي ورکړو چې تازه سره وخت موږ خپل کمپیوټر چلاند کو نو څو ریفریش ورکو دا هغه څخه وروسته په کاپی لرو کاپی کستاس په یاد موږ په ورډ په دې پروګرامونو کې ول کغواړ چې ولیکنه کاپی کوو موږ سیس پاتې کو د کاپی څخه استفاده کو اوس دلته کچې تاسو غواړي چې یو څو فایلونه په کاپی کوي پر می ساز ورته هم دغه د ایکسل درې فایلونه دي زغوان دا کاپی کوم نو راستا کلیک ور باندې کو نو چې انتخابو کاپی کاپی د دې هم پاتې چې موږ بل ځای هم انتقالو نو چیرې انتقالوي او ته وایم زه په ډیسټاپ باندې لیدم نو دلته به چې انتخابو پیسټ هر شي تاسو کاپی کړی وکړ غواړ چې هغه کښې تاسو څخه استفاده کوي دا پیسټ څخه استفاده کوي ګورم هغه درې فایلونه چلته ما انتخاب کړی هغه دلې هم څه وکړل درته رایه وسته بل بیا موږ انډو لرو انډو یعنې کوم کار چې مخکې ما کړی وو هغه باندې څه بیا پښیمانه یم انډو معنی څه شی پښیمانه ډو کول او انډو نه کول اوس دلته ګوره اخري وارې ما څه شی وکړل دغه درې فایلونه چې دغه څخه ما را کاپي کړل ته مې څه وکړل پیس مې کړل اوس پر دې باندې پښیمانه یم نو څه انتخابوم انډو اوس ګوره هغه درې فایلونه څه وسول بیرته ایسته سول ځکه هغه ما څه وکړل انډو مې کړل هر فایل چې موږ انډو کړو هغه بیرته څه کېږي هغه کوم کار چې موږ کړی وي هغه بیرته ایسته کېږي د مثال په ډول زه راځم دغه فایل غواړم ډیلیټ کړم نو پر دې باندې راستا کلیک کوم چې انتخابوم ډیلیټ کله چې ډیلیټ کوم غواړم چې بیرته راولم نو راستا کلیک کوم انډو ډیلیټ هغه کوم کار چې ما کړی وو دا چې راوله انډو یې کړ بیرته به هغه فایل راته راځي ما ډیلیټ کړی دا هغه څخه راوړسته زه راځم دلته همدغه یو فایل انتخابوم دا 1545 ایم بی دی څو ایم بی دی 1545 دا زه کاپي کوم اوس که دلته موږ پیسټ انتخاب کړو دی مکمل هغه 1545 ایم بی شی راوړي څو ایم بی 1545 مکمل یې راوړي دلته یې پلابي وګورو چې دی را مکمل سي ګوره ما هلته په ډاکومېنټس کاپي کوي دلته مې څه پوکې پیسټ یې کوي هغه مکمل یې راوړي 1500 ایم بی 1545 ایم بی پراپرټیز راځم د سایز ګورم ګوره دا دی 1500 ایم بی دی 1600 ایم بی 1500 ایم بی دی 1600 ایم بی اوس دلته کچیر تاسو ساده کاپی انتخاب کوي بیا پیسټ انتخاب کوي کمپایل تاسو کاپی کړی او هغه مکمل درته راوړي سره کوم راوړي مکمل راوړي خو کچیر تاسو پیس شارټ کټ انتخاب کوي پیس شارټ کټ معنا ماز دغه یو فایل شارټ کټ راوړي شارټ کټ لند طریقې ته ویل کیږي نو شارټ کټ کچیر تاسو انتخاب کوي پیس شارټ کټ تاسو دغه فایل مکمل نه راوړي دغه فایل ماز ادرس ته راوړي چې راوړي ادرس اوس ګورم راستا کلیک ور باندې کوم پراپرټیز دا هغه فایل دی خو وزن څه دی دی دا بیخ ډیر کم وي څلور کی بي دي ګسري کی څو کی بي دي څلور کیلو بایټ دی نو پی شارټ کټ کچې تاسو انتخاب کی هغه کمپایلر چې تاسو کاپی کړی وي هغه مکمل نه راوړي دا هغه یو صرف آیکن راوړي چې راوړي یو آیکن نه راوړي کوم پرستانه خو نه سبق شي کی دا هغه سروز ګرافیک پراپرټیز پرېږدو ګرافیک پراپرټیز سروز مشکار نه دی هغه بیا چې کلم موږ تاسو آی ټی ته ولاړو پایټی کې بنچل موږ پر دې باندې بحث کوو چې هغه د ګرافیکس کارډ د دې سره کار دی چې هغه کې موږ ګرافیکس ډرایورونه منظمو دا هغه څخه لاندې پسې نیو تر ځو د نیو په واسطه تاسو کولای شئ چې نوې فولډر یا نوې فایل څه پوکي جوړ کړئ یو نوې فایل جوړوي یا نوې فولډر جوړوي تاسو څه استفاده کوي دا نیو څه استفاده کوي د مثال په ډول ځلته یو نوې فولډر جوړوم د خپل اضافه فایلونو ټول څه به کوم بکشي ځای پر ځای کوم نو دا هغه د پاره زه راځم دله پر چې باندې کلیک کوم پنیو کې فولډر باندې کلیک کوم یو نوې فولډر جوړ شو اوس نو دته څه نمبر کوي هغه نوم ورته انتخاب کوي هر نوم چې تور کوي په هغه نام سره کولای شي دله څه بوکې جوړه کې ډېر مننه نوې فولډر مو جوړ کړي ته هر څه نوم تاسو کوي ور کولای شئ مثال بډا زور ته چې څه نمبر کوم اکسټرا نمبر کوم په دې کې تاسو کولای شئ هغه خپل ټوله فایلونه څه بوکې ځای پر ځای کوي پر مثال دا فایل نه راوړم دلې اجدمه پر مثال دا غنور فایل نه راوړم دلته اجدمه تاسو کولای شئ هر څه فایلونه بیا په هغه فولډر کې څه بوکي ځای پر ځای کړئ فولډر یو کټګوري یو دغه ته ویل کېږي یو بستې ته ویل کېږي اوس ګوره هغه زما فایلونه ټول څه بوکره د نیمه شې شول د نیو په واسطه کولای تاسو نیو فولډرونه او نیو فایلونه جوړ کړئ یا راځم د مثال په ډول سره زور ته وامه چې نو شارټ کټ جوړوم چې جوړوم شارټ کټ نو دا ته وایي د کوم پروګرام شارټ کټ جوړي هغه پروګرام انتخاب زور ته وامه چې شارټ کټ جوړوم او ته د کمپیوټر شارټ کټ جوړوم په کمپیوټر کې د ډي ډرایو شارټ کټ جوړوم اوکې اوکې نیکسټ کې
وزل بڑ ڈیسکٹاپ باندې موږ د کمپیوټر د کم ډرایو شارټ کټ جوړ کړم د ډی ډرایو شارټ کټ جوړ کړم دا هغه څخه ورسته پسې موږ پنیو کې پر مثال غواړم چې د نوٹ پیډ وړا کوم جوړ کړم چې دا کوم جوړ کړم نوٹ پیډ کلیک ور باندې وکړم موږ چې دا کوم جوړ کړم نوٹ پیډ هغه چې بر اخلاص کې تاسو د نوٹ پیډ چې بکس کولای سي لیکنه بکس کولای سي دا هغه څخه ورسته پنیو کې نو بل داس کم خاص موږ دا رقم نو مختلف پروګرامونه د ایکسل یو فایل جوړوي دا رقم د ورډ یو فایل جوړوي د کورل ډرایو فایل جوړوي هر پروګرام فایل تاسو جوړوي تاسو څه پاده کوي دا نیو څخه استفاده کوم دا هغه څخه ورسته پسې موږ سکرین ریزولوشن لرو د سکرین ریزولوشن په واسطه تاسو کولای شئ د خپل کمپیوټر د سکرین اندازا ته پوکي تغیر کړئ او اورینټیشن یا د هغه تر خدل شکل ته پوکي ورته تغیر کړئ سکرین ریزولوشن خلاصو په دې کې اول د واره کچې تاسو د خپل کمپیوټر سره ځنې پلازما یې وصل کړی وي او که غواړئ چې هغه ډیټیکټ کړئ یا په مثال وصل کړئ هغه ته نوی راغلی سکرین نشه کړی نو بیا تاسو ډیټیکټ څخه استفاده کوئ دی اوتوماتیک ډول تاسو هغه ډسپلی دلته څه پکې درته ښکاره کوي سر مخلاصو کچې تاسو خپل کمپیوټر سره اضافه پلازما یا اضافه سکرین وصل کړی وي هغه نوی راوستلی تاسو څه استفاده کوئ دی ډیټیکټ څخه استفاده کوئ دا هغه سره سره ډسپلی تاسو پر کوم مونیټر باندې ډسپلی ښکاره کوئ یا کوم ډسپلی تاسو ښکاره کوئ ملټیپل مونیټرز یا پر مثال یوازې د انویډیا جی پوز ډسپلی ښکاره کوئ او یوازې کد انټل دا یا ګرافکس کارتون دی او ډسپلی ورته انتخابو ریزولوشن تاسو د کمپیوټر د سکرین اندازه څونه دا په پکسل سره اندازه کیږي په سره اندازه کیږي پکسل نو یو بار موږ پکسل پینځ پکسل چې دا ول کیږي پکسل ګوري دا تاسو هغه په خوانی ساتان خو په یاد دی په خوانی ساتونو په یاد کړي دی په یاد یو کیسه ما غشنا ساتونو بدرلودل دا څو خانو څخه به جوړ شوی و چې دا غو ساته په واسطه تاسو دا ځینې خانې به درلوده یو خانه بوله کېدله بل بمړه سول ګوردل ته دا ځینې په خانې ساتونه و پخو کې مور پکسل شپ پیندل زو تاسو یو دنه په خانې سات تاکس ښکارا کوم بربه تاسو شو پیژنې ډیجیټل دا مو چې شو لیکي ډیجیټل واچ په خانې ډیجیټل ساتان کساس په یادې به تاسو دلته انځورونه ترشکاره کوم عکسونه دغه ساتان په یادیم نو اوس هم ځینې انستا ګوري دغه د ځین داس خانو څخه جوړي ګوره یو خانه دا بل خانه دلته بل خانه داسې ګوره یو قسم خانې دي دا پر مثال اوس کبه دی کې دا خانه مړه سي بره څو ځین جوړ سول درې ځین جوړ سول ګوره دا یو خانه مړه کیږي بل ځین لګیږي اوس کدی دا مابین خانه ولا کیږي بره څو ځین جوړیږي اته ځین جوړیږي نو دغه هر خانه ته پکسل ویل کیږي چیرته ویل کیږي پکسل ویل کیږي د خانه ته ویل کیږي پکسل دا غزمر د کمپیوټر سکرین چې دا هم د غس خانو څخه جوړ دی زیس خجور داس کني کني خانو څخه جوړ دی چې هغه څه ول کیږي پکسل ول کیږي زه به تاسو ښکارا کوم چې کوم دي دا خانه زه به دا کمپیوټر سکرین ډیر نږدې کوم بر به تاسو معلوم شي اوس ګور د کمپیوټر سکرین ډیر نږدې کو تاسو ته متوجه ساس کني کني چار کونځه خانه څخه جوړ دی دا کني کني خانه ویني ګور دلته دا هر ځای کې د هرې خانه ته یو پکسل وای دی هرې خانه څه ول کیږي یو پکسل ول کیږي اوس دلته دا سی وای و تاسو خپل کمپیوټر کې څون اندازه تاسو غواړي اوس ګور دغه پکسل اندازه چې ارتونه زیاته وي اغه زمرد کمپیوټر سکرین سفاره ځي او غټ راځي او چې هر څونه اندازه کم وي اغه زمرد کمپیوټر سکرین سپوالي کمیږي اوس ګور 2700 په 200 شل کړي یعنی د 1000 څخه د 1000 سره پر مکمل 1280 پکسل دي 200 پکسل دي 1280 پکسل دي او د لاندې خوا څخه لوري خوا پورې 288 پکسل 200 پکسل 288 پکسل نو که چې تاسو اندازه کم کړئ د اساس د کمپیوټر سکرین معمولا یو څه غټ ملمیږي د ګورې یو څه خوب غونې ملمیږي ځکه د دې هغه پکسل ریزولوشن مرسته پوکي کم وکي کم پښتنه خو نه سبق شي دا هغه څه راوړسته پسې وای وای تاسو استاد د کمپیوټر د سکرین اورینټیشن څه ډول غواړي اورینټیشن خپل دی هغه دوران تل کې ژتره پیار لوري اوس لینډسکیپ دغه په پوکي ډول پروت دی زورته وان پورټریټ پورټریټ معنا په مود ډول درځ مرده کمپیوټر سکرین به انداز کول راسي ځکه چې ما مود ډول انتخاب کړی سره ول انتخاب کړی او مود ډول انتخاب کړی کوم چې انتخاب کړیو او مود ډول انتخاب کړیو دا هغه څه خلاص ورسته کوم چې ربا دلته پورټریټ لینډسکیپ فلیپ انتخاب فلیپ معنا سچپا فلیپ معنا ترکم سچپا لینډسکیپ فلیپ کوم انتخاب کړیو بیا لینډسکیپ دی خو ترکم وي سچپا راغلی وي او دا هغه رقم کوم په ورټیکل فلیپ انتخاب کړیو بیا او مود ډول سچپا راځي دا هغه څه خلاص ورسته پسې وایم ملټیپل ډسپلیز پر کوم ډسپلی پر کوم مونیټر باندې تاسو خپل کمپیوټر سکرین ښکارا کوي ډوپلیکیټ پر دواړو سکرینونو باندې زرته هم چې ایکستند ډسپلی کچیر تاسو دا انتخاب کړئ بیا تاسو په هغه اصلي کمپیوټر کې مکمل مینوګان ښکارا کیږي خو په پرې کې نه ښکارا کیږي اوس ګورم ما په دې کمپیوټر کې کچیر وګورو مینوګان دا شان نشته ګورم مینوګان ټول شان سره کم دي هیڅ شان نشته وکړي واسکرین ملمیږي خو په هغه کمپیوټر کې زموږ هغه دوهم پلازما کې زموږ د کمپیوټر ټول هغه سافټویر پروګرامونه اته چې دي هغه ټول ته ښکارا کیږي دا هغه څه ورسته پسې کوم چیرې بیا ګوره شو ډیسټاپ اون شو ډیسټاپ اونلی اون ون
یوازې پر اول کمپیوټر باندې ښکارا کړم، کمپیوټر باندې پر اول باندې هغه اول ډسپلی ډسپلی چې مهاره و یوازې پر هغه باندې ښکارا کړم. اوس ګوره پر دې باندې ښکارا کېږي خو پلازما باندې نه ښکارا کېږي. او که چیرې بیا ورته انتخاب کړي چې شو ډسپلی اونلی بای ټو، دوهم سکرین باندې یوازې ښکارا کړم، پرثوم سکرین باندې پر دوهم باندې. اوس بیا ګوره هلته ښکارا کېږي پر هغه پلازما باندې، زما په کمپیوټر کې بیا اوس نه ښکارا کېږي، ځکه ما ورته وویل چې یوازې پرثوم سکرین باندې ښکارا شي، پر دوهم باندې ښکارا شي. کمپرسنه سبق شي کې نو دا د سکرین رزولوشن کې موږ دغه کارونه کولای شو. په دې طریقه سره موږ کولای شو خپل کمپیوټر د سکرین رزولوشن تغیر کړو، په هغه کې د زیمات راولو. کوم پوښتنه ستاسو پکې کېدلی ځای نو دا په پاپ اپ مینیو کې د سکرین رزولوشن وظیفه او ګیجټس موږ ویلو که غواړئ چې پر ډیسټاپ باندې ساتو جنتري دا شان کړو نو ګیجټس غزبه ده کو سبا د خیر بیا مرتاس پرسن لازم مکمل وي نن نه پارم دومره بس.